مونږ به ټریګنومیټریک ائیډنټیټی څنګه ویریفای کوو؟ ٹھیک ده، نو د ویریفیکیشن لپاره لکه تا ته ما دا دوه خبرې وکړې چې یاره همیشه داسې ویلیوز استعمالوه چې هغه یعنی د کمپلیکس سایډ نه شروع کوو او هغه کمپلیکس سایډ لاندې بوځه، که لیفت هینڈ سائیڈ کمپلیکس ہونو رائٹ هینڈ سائیڈ تی کریٹ کوا، که لیفت هینڈ سائیڈ کمپلیکس ہونو لیفت هینڈ سائیڈ کمپلیکس. نا مطلب دا دے چیارا پاگے کی زیادہ انفارمیشن ہی پاگے کی زیادہ ایڈنٹیٹیز جوڑی گی او تپا کی پٹ کوا جائشے. بل کوشش دا کوا چھے تپا کی فنڈامنٹل کم ایڈنٹیٹیز دی اگا پا کی یوز کی لے کہا سائن سکوئر تیٹا پلس کا سکوئر تیٹا از اکول ٹو ون، ون پلس ٹین سکوئر تیٹا از اکول ٹو سیکنڈ سکوئر تیٹا، نو دا خبر پا کی یوز کی صحیح دا، نو دا سا گائیڈ لائنز دی دا دے. اوس فار ایگزامپل لکه دا سیکنډ سکوئر ایکس ماینس ون بای سیکنډ سکوئر ایکس، دا پرو کول دي چې دا د ساین سکوئر دغه برابر دی، د ساین سکوئر ایکس برابر دی. ٹھیک ده، نو ګوره سیکنډ سکوئر ایکس ماینس ون که ته دا راولې په دې ډیوایډ کې او دا ون هم راولې په دې ډیوایډ کې، دا به ون بای ون ماینس سیکنډ سکوئر ایکس شي. نو ون ماینس کا سکوئر ایکس که ته دې ته وګورې دا د دې نه جوړیږي که نه، ساین سکوئر تیټا پلس کا سکوئر تیټا از اکول ٹو ون، نو دا ون مائنس کا اسکوئر تھیٹا دا دا سائن اسکوئر تھیٹا برابر ہے، نو دا دے برابر دے، نو لیفٹ ہینڈ سائڈ رائٹ ہینڈ سائڈ سا سرا برابر شو. صحیح نا، دا کشان تے ون بائی ون مائنس کا سیٹا پلس ون بائی ون پلس کا سیٹا ٹو کو سیکنڈ اسکوئر تھیٹا برابر دے. تا دے دوانو ایل سی ایم والا دا چکل پرادکشن ون مائنس سائن اسکوئر ون مائنس کا اسکوئر تھیٹا بشی، او ون مائنس کا اسکوئر تھیٹا چکم دے دا د څه برابرې دا دا د دغه برابرې د ساینس سکوئر تیټا برابرې، نو ساینس سکوئر تیټا به په دې کې راشي. ٹھیک ده، نو ستا سره به دا دا شي. صحیح ده، نو دغه شانتې ستا سره دا پرو شو. دغه شانتې ټینجنټ تیټا پلس کو ټینجنټ تیټا دا کته ویری پای کې چې دا سیکنډ کو سیکنډ تیټا څنګه برابر دی، نو ټینجنټ چې کوم دی دا کوشنټ آئیډینټیټی ده. ٹھیک ده، او دا کوشنټ آئیډینټیټی تا ته پته ده چې هغه د څه برابر دی، هغه د سیکنډ تیټا او دغه برابر دی، مطلب ساين تیټا بای کاس تیټا برابر دی، او دا د کاس تیټا بای ساين تیټا برابر دی. د دې دواړو ایل سی ایم واخله، ایل سی ایم دی واغستو کاس تیټا ساين تیټا چې به کاس تیټا ډیوال شي ساين تیټا به پاتې شي. ساين تیټا چې د ساين تیټا سره ملټیپلای شي نو ساين سکوئر تیټا، دغه شان دی کاس تیټا ساين تیټا چې ته په دې باندې ډیوایډ کړي نو سب به پاتې شي. کاس تھیٹا به پاتې شي، کاس تھیٹا چې د کاس تھیٹا سره ملټیپلای شي نو دا به پاتې شي. او دا چې کوم دی د تیورم مطابق دا د ون برابر دی، نو ون بای کاس تھیٹا ون بای ساین تھیٹا دا دې ځان له ځان له ولیکو او د دې ریسیپروکل دلته ولیکو، نو ستا سره رایټ هینډ سایډ راغی. ٹھیک ده، دغه شانتې که ته وګورې په دې کې نو زمونږ سره ښه دغه شانتې که ته وګورې دا پرو کول دي چې یاره دا د دې څنګه برابر دی، نو په دې کې ته دوه کاره کولی شي. ٹھیک ده، په دې کې ته لیفت هینډ سایډ هم د دې رایټ هینډ سایډ برابر اول شي، رایټ هینډ سایډ هم د لیفت هینډ سایډ برابر اول شي. نو په دې کې مخه ایزي کار دی، سیکنډ تیټا پلس ټینجنټ تیټا دا دیو دي چل کړي دی چې دا کاس تیټا بای ون ماینس ساین تیټا ډاٹ ون پلس ساین تیټا انټو ون پلس ساین تیټا لیکل. ٹھیک ده، نو دیو دي چل کړي دی چې لیفت هینډ رایټ هینډ سایډ راغسته. ٹھیک ده، رائٹ ہینڈ سائڈ کی دا چل کرے جو ون مائنس سائن تھیٹا کوشش کرے جو ون مائنس سائن سکوئر تھیٹا دا کنورٹ نو دے پر کنجوگیٹ کی ضرب کرے دے کی ڈیوائیڈ کرے نو ون مائنس سائن تھیٹا انٹو ون مائنس سائن تھیٹا اٹ از ون مائنس سائن سکوئر تھیٹا اور برا کاس تھیٹا انٹو ون پلس نو دا شیز دا سب برابر دے دا دا کاس سکوئر تھیٹا برابر دے نو یو کاس سکوئر تھیٹا جرا وہ لگی اور دا کاس تھیٹا نو نو دلتا بھائی یو کاس تھیٹا بھائی صحیح نا نو کاس تھیٹا بھائی کاس سکوئر تھیٹا نو یو بدا یو سکٹ سی صحیح نا او لاندې به یو کاس تھیٹا پاتې شي نو ون بای کاس تھیٹا پلس ساین تھیٹا بای کاس تھیٹا نو ون بای کاس تھیٹا سیکنډ تھیٹا برابر دی او ساین تھیٹا بای کاس تھیٹا د ټینجنټ تھیٹا برابر دی. ٹھیک ده، دغه شان ته ون ماینس کاس ایکس بای وات کاس ایکس دا د ټینجنټ سکوئر ایکس بای ون پلس سیکنډ سکوئر ایکس د دې څنګه برابر دی. نو د دې ښه آسان حل دا دی چې دې کې یو سایډ راواخله او هغه فردر پروسیډ کا. نو ګوره په دې کې ته داسې کولی شي چې په دې سایډ کې انفارمیشن سیوا دي، په دې کې سکوئر هم دی، نو داسې آئیډنټیټی ته کنورټ کولی شي، نو لحاظه ته رایټ هینډ سایډ واخله. نو ګوره که ته داسې چل وکړې چې سینډ سکوئر تیټا د سیکنډ سکوئر ایکس ماینس ون برابر ولیکې، او لاندې ایز اٹ از ولیکې. ٹھیک ده، او سیکنډ سکوئر ایکس بیا ولیکې چې سیکنډ ایکس ماینس ون یعنی اے پلس بی انټو اے ماینس بی په شکل دی،
نو لاندې به دا یو کټ شي کنه برابر سیکنډ ایکس ماینس 1 پاتې شي نو سیکنډ ایکس ماینس 1 پاتې شو سیکنډ ایکس ماینس سیکنډ ایکس دا 1 بای کاز ایکس برابر او 1 دا شو ٹھیک ده نو د دې دواړو اوس ایل سی ایم واخلا ایل سی ایم چې دی واغه سن لاندې کاز ایکس راغی او برابر 1 ماینس کاز ایکس راغی نو دا ستاسو پروف شو صحیح ده کنه لکه شان دې سیکنډ سکوير ایکس ماینس کوټینجنټ سکوير پای بای 2 ماینس ایکس ایکوال ٹو 1 دا پروف کولی نو سیکنډ سکوير ایکس ماینس ټینجنټ سکوير ایکس تا ته خدا پته ده کنه مخکې مونږ ویل چې الاید انګلز ائیډنټیټی څه ته وایي نو دا مونږ ویل چې ګوره کوټینجنټ اف پای بای 2 ماینس ایکس دا مخکې مونږ ویلي کنه چې دا د ټینجنټ ایکس برابر دی صحیح ده نو دا کشان ته کوټینجنټ سکوير اف پای بای 2 ماینس ایکس دا به څه برابر دی ټینجنټ سکوير ایکس برابر دی نو د دې په ځای باندې مونږ څه کې خو دام پکې پېسټ کو او دام ایز اٹ از ویلی کو صحیح ده او مونږ ته خو د دې نه پته ده کنه چې 1 پلس ټینجنټ سکوير ایکس دا څه برابر دی دا سیکنډ سکوير ایکس برابر دی نو چې دا ته د څه کې چې 1 از ایکوال ټو سیکنډ سکوير ایکس ماینس ټینجنټ سکوير ایکس نو دا شیز چې ده دا دلته دې کده کنه ده نو دا 1 برابر شو کنه شو نو ستا رائټ هند سایډ راغی کنه دا خبره پروف شو صحیح ده اوس دا ائیډنټیټی پروف کول دي چې 1 ماینس ساين ایکس بای 1 پلس ساين ایکس دا 1 ماینس ساين ایکس بای میګنیچیوډ اف کاز ایکس دا پروف کول دي نو چې کله ستاسو ریډیکل ساين کې داسي ها یعنی انډر روټ کې داسي س کیس راځي نو دا غي خطرې قاعده ده چې دا ته ریشنلایز کی ٹھیک ده نو دا ته 1 پلس ایکس او ډیوایډ بای 1 ماینس د دې په کنجوګیټ کې تا ملټیپلای کو او ډیوایډ هم کو نو دا 1 ماینس ساين ایکس هول سکوير شو صحیح ده او دا 1 ماينه دا a ماينس b هول سکوير فارموله شو دا a ما a سکوير ماينس b سکوير فارموله شو ٹھیک ده اوس دا چې ته په دې باندې ورواچې نو دا انډر روټ او دا به ختم شي ٹھیک ده او دا چې دا شي دا 1 د کا سکوير ایکس برابر دی نو دا چې کله ته انډر روټ نه وباسي ها نو 1 ماينس ساين ایکس شو او دا لاندې کاز ایکس شو ٹھیک ده نو دا ستاسو راځي دغه شان دي ساين کیوب ایکس پلس کاس کیوب ایکس ډیوایډ بای ساين ایکس کاس ایکس نو ایزی دی ډیر ایزی دی بار چې کوم نه سره څه شی دی فارموله دا بس هغه کولاو کا ا کیوب پلس بی کیوب فارموله دا هغه کولاو ٹھیک ده نو ا کیوب پلس بی کیوب فارموله تا ویل دا کنه چې ا کیوب پلس بی کیوب دا برابر دی دا ا پلس بی ها انټو ا سکوير ماينس ا بی پلس بی سکوير دا برابر دی کنه نو دا ستا ا شو دا دی بی شو نو ساين ایکس ا دا بی دا ا سکوير ماينس ا بی او بی سکوير نو ګوره دا ساين سکوير ایکس ته او دا کا سکوير ایکس ته دوانه چې ایډ شي ساين سکوير ایکس پلس کا سکوير ایکس ها از ایکوال ٹو 1 نو دې په ځای تا 1 کې خو دونو 1 ماينس ساين ایکس کا ایکس راغی او بیا یې څه چلو کو چې دا ساين ایکس او دا کا ایکس ته اغه ته وردان نکړه دلته ګوره څه چل شوی دی دلته دا چل شوی دی ګوره ساين ایکس او پلس کا ایکس ها انټو 1 ماينس ساين ایکس کاز ایکس ٹھیک ده دلته دا چل شوی کنه نه نو ستا سره چې دا اوس دې ته وردان نه کې نو دا بس شي ساين ایکس ماينس ساين سکوير ایکس پلس کاز ایکس ها ماينس ساين ایکس کاز سکوير ایکس صحیح ده دا فارمولا ستاسو را رااله کنه څنګه دا ما غوندو ته ضرب کو کنه ساين ایکس مې ساين سکوير ایکس سره ملټیپلای کو او د ریبل سره مې ملټی 1 سره ملټیپلای شو د ریبل سره ملټیپلای صحیح ده کنه دا ساين ایکس مې اواغو د دې 1 سره ملټیپلای شو بیا مې دا کاز ایکس راو او دې سم ملټیپلای شو دې سم ملټیپلای شو ٹھیک ده نه نه دا خو سو وکټر زو دغه نه دي صحیح ده دا خو نمبرز دي تیټا یو نمبر دته په ساين کې کېدنه یو نمبر برازي کنه راځي نمبر خدای سره ملټیپلای کی صحیح ده ها نو دا زمون سره د دې نه سره راغی یو کار دی دلتا زمون سره چې کوم دغه دی دا دلتا دلتا که ته سوچ وکې
دلتا تا کٹنگ هم کولی شي ٹھیک ده دا دواړه کټ کا صحیح ده دا جمع دا دا 1 برابر ده ها دا بلوز چی نو دا تیرا ٹھیک ده دا قشنت دا ویریفای کولی شي دا دا دے برابر ده cos x minus 2 cos x sin square x plus cos x sin 4 x is equal to cos 5 x دا بتا څنګه برو کې ها نو که تاسو سوچو کې دلته تاسو څنګه تلې شي په دې کې د دینه cos x کامن والا ها cos x چې کامن واغستو نو دا څه شي دلته 1 شو دا دا راغی 2 sin square x plus sin 4 x ها ته صرف یو سایډ بوزا دا طرف لا دا سات ما کوا ٹھیک ده کنه دا خو اصلي کچه دا برابرېږي کنه نو ګوره دا cos x شو او دا 1 minus sin square x whole square دا فارموله شو کنه دا فارموله شو کنه 1 minus sin square x دا ته cos square x لیکلی شي کنه شي او دا سکوير چې دی دا په پخپل باندې دلته راغی نو یو cos x دا دی او دا cos 4 x دی نو cos 4 x into cos x cos 5 x شو ٹھیک شو لکه شان دی sin 4 x plus cos 4 x is equal to 1 minus 2 cos square x plus 2 cos 4 x نو دا ډیر سمپل دی دا چې کوم دی د دې اسانه طریقه ده ته دا هغه سایډ نم دا راوستای شي او د دې سایډ نم هغه راوستای شي صحیح ده لکه د دې اسانه طریقه څه ده د دې اسانه طریقه بس کېدای شي sin 4x ته ولیکه sin square x whole square cos 4x as it is ولیکه دا sin square x ولیکه 1 ګوره دې کې ټول cos cos دي کنه نو دې طرف ته چې کم sin دی نو دا ته ریپلیس کړي ټول cos cos شي صحیح ده نو 1 minus cos square x whole square ٹھیک ده اور بیا دې چې چلو کې دا فارموله کھلاو کا نو دا شو 1 او دا 2 times the product ته او دا د سیکنډ ټرم پاور ده یعنی دا a minus b whole فارموله کھلاو شوی ده صحیح ده دا لغې نه راغلی او دا ورسر a z is ولیکه نو 1 minus 2 cos square x plus دا یو cos 4 x دا دی او یو cos 4 x دا دی نو 2 cos 4 x نو دا دوانه برابر دی پخپل ہوگی گا نه ٹھیک ده دا قشان دی sum and difference formula صحیح ده کنا منگا دا پتا ده چه sin of 1 theta plus another theta یا sin of alpha plus beta یا sin of x plus y یا sin of a plus b صحیح ده کنا نو منگا دی که دا گورا که پدی که تو گوری پدی که یو خاص پیٹرن ده ٹھیک ده پدی که یو خاص پیٹرن سده خاص پیٹرن ستا سرا دا ده گورا چه دلتا کلا پلس ده دا نو دلتا ام پلس ده ٹھیک ده چه دلتا ماینس ده نو دلتا هم ماینس ده او دلتا سشه ده sin of first cos of second plus cos of first sin of second sin of first cos of second minus cos of first sin of second ٹھیک ده پا cos کے گورا cos of first cos of second چه دلتا plus ته نو دلتا minus ته minus sin of first sin of second cos of first cos of second plus دلتا سشه ده minus ته نو دلتا plus ته نو cos of first cos of second plus sin of second sin of first sin of second او دا tangent دا پارا سا فارمولا ده چه کله دلتا پلس ای نو دلتا هم پلس ای خو چه کله دلتا پلس ای نو لاندې په ډینامینیټر کې دا ماینس ای صحیح ده دغه شانته ګوره ټینجنټ ایکس ماینس وای کې دلتا پلس ماینس ته دلتا ماینس ته او دلتا د دې الټا دې پلس ته دې خبره ته په کې خیال کې صحیح ده او دا سره برابر ده ټینجنټ اف فرست پلس ټینجنټ اف سیکنډ ها ډیوایډ بای 1 ماینس ټینجنټ اف فرست ټینجنټ اف سیکنډ پروډکټ ها صحیح ده کنه دا دې برابر ده ها د دې دا پروف چې کوم دی دا موږ ویلې دی مخکې اوس ګوره چې کوم دی sin 75 ډیګری دی نو دا sin 75 ډیګری ته داسې انګلو په سم کې لیکلی شي چې هغه تا ته آلرډي معلوم دی که پرس کس تا ته 75 نه معلوم نو تا ته چې کوم دی 45 او 30 خو معلوم دی کنه نو ته sin 30 sin 45 کې دا ولیکا یو څو انګلې داسې دي چې دا به ته یادې صحیح ده کنه نو دا sin 75 ډیګری ته داسې لیکلی شي چې sin of 30 plus 7 د نون انګل په شکل کې ته لیکلی شي کنه نو نون انگل خو تا ته معلوم دی sin of 30 او sin of 45 دی ولیکو نو sin of 30 ته داسې ولیکا ګوره sin of سشه 30 ها او cos of 45 صحیح ده کنه پلس ها cos of 30
sin of 45. Now sin 30 is barabar de. The 1 by 2 barabar de. Sahi na? Cos 45 the 1 by under root 2 barabar de. Plus cos 30 is barabar de. The 1 by barabar de. Cos 30. The 1 by under root 2 barabar de. Theek na? Now sin 45 the 1 by under root 2 barabar de. ठीक था cos 30 जैसे बराबर दे चेक का पॉइंट 86 दर अंडर रूट 3 बाय 2 बराबर दे सही था अंडर रूट 3 बाय 2 बराबर दे cos 30 जैसे बराबर दे the under root 3 by 2 बराबर दे then the under root 3 by 2 है नदी LCM 2 under root 2 शो हाँ the 1 शो और the double से शो under root 3 शो सही ना नो दाजम सरासर शो sin 30 cos 45 sin 45 हां cos 7 pi by 2 ठीक ना cos 7 pi by 2 बमंग संग मालूम हो cos 7 pi by 2 ठीक ना Now cos 7 pi by 2 ta the cos 5 by 4 or cos pi by 3 pa shakal ki likale se kana se si likale theek na yani pade formula ki main team sar asta sara pade ki da sidda team ne che asta sara yo unknown angle che da ge cos sin pi ta charta nahi lidale aw ta da se angle che da ge cos sin pi ta ta malum me memorize kale di no to without using calculator da ge value sta malum awale shi सही देखा ना नो दा दा बया देखे कास 45 बयाद के कास 60 बयाद के कास दा टोल बयाद के ठीक ना नो जमंग सरा ददी यो टेबल ले आगा बयाद की नो दा तिली कले शे नो गोर दा बस शी दा बदा मंग सरा कास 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 पाई बाय 4 और कास पाई बाय 3 बशी सही ना अच्छा तो कास के दलता कल प्लस ही नो दलता बा माइनस ही करना माइनस साइन पाई बाय 4 और साइन पाई बाय 3 हाँ नो द कास पाई बाय 4 क्या मत वाला गवा द कास पाई बाय 3 क्या मत वाला गवा साइन पाई बाय 4 क्या मत वाला गवा साइन पाई बाय 3 क्या मत वाला गवा नो अल्टीमेटली बचे द आंसर राइश हाँ अरे दो दो चार एलसीएम रह गए अंडर रूट 2 माइनस 6 नो द वाज यो न्यूमेरिकल वैल्यू द कहना था अंडर रूट 2 पर कैलकुलेटर होगा का और अंडर रूट 6 पर कैलकुलेटर होगा दोनों दे यूबल ना माइनस का ऊपर 4 डिवाइड करने यो वैल्यू बच रहा है अब दा वैल्यू बस ही डबल लेस देन वन सही था ना तो खबर याद सा था ठीक ना काज आप एनी एंगल जो वाली अगर लेस देन वन रहा है या मैक्सिमम केस के इज इक्वल टू वन रहा है ठीक ना गोरा फाइंड द एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ टेंजेंट गोरा तदा वेरी जो टेंजेंट इवन फंक्शन देखा आर्ट फंक्शन दे टेंजेंट इज आर्ट फंक्शन ओनली कॉस इज इवन फंक्शन सही था नो पर टेंजेंट के माइनस एंगल के दे नो दादी सी चले कद टेंजेंट के प्लस एंगल के दे उसका जवाब तेरा शगा माइनस हजार आपके सही था का ना दाई नो गोरा जमन सारा दलते जे कम दागा दे दा गोरा दलता गोरा जमन सारा फार्मूला सदा जे कले दलता प्लस ही नो पर टेंजेंट के दलता प्लस ही नो दास शेषो टेंजेंट पाई बाय 3 टेंजेंट ए शो हां प्लस टेंजेंट बीटा शो सही ना टेंजेंट 3 पाई बाय 4 3 पाई बाय 4 270 तो भाई ठीक था ना अब दिल तसे दे 1 माइनस टेंजेंट पाई बाय 3 और जरबी टेंजेंट हां 3 पाई बाय 4 सही ना नो टेंजेंट पाई बाय 3 जी से कीमत है अगर बदलता हुआ लगे और द दे जी से कीमत है अगर बदलता पुट की सही ना और 1 माइनस तदे दोनों कीमत को बता मालूम कर दे दलता करना द्वारा बोली के और जरब बे के नो दे जमीन अब मियो आंसर राशि हो दे ना मम आंसर राशि दे अल्टीमेट आंसर दा राशि कत पर अस कदम मालूम है
که په کالکولیټر یې نه کې 1 جمع 9 داسې که دا ریشنلایز کا صحیح ده دا چې ریشنلایز کې نو 1 ماینس انډر روټ 3 ډیوایډ بای 1 ماینس انډر روټ 3 نو دا نه 1 ماینس 3 راغی او دا نه 1 د دې بار نه 1 ماینس انډر روټ 3 هول سکوير راغی او دا لاندې نه 1 ماینس 3 راغی دا بار چې ته نور کولاو کې نو دا شو 1 پلس 3 ماینس 2 انډر روټ 3 او دا لاندې چې ته وکې نو دا ماینس 2 شو برابر سره شو 4 ماینس 2 انډر روټ 3 او دا بار چې کم نه ماینس 2 شو صحیح ده کنه نو دا مزید دا څه وکړه چې 2 ته کامن والا 2 ماینس انډر روټ 3 شو او دا بار سره شو ماینس 2 شو دا دې سره کټ شو او دې سره راغی ماینس 2 پلس انډر روټ 3 جواب را صحیح ده ګوره دا ټینجنټ ویلیو دا 1 نه سیوا کیدی شي ټینجنټ 90 ګوره د انفینیټی برابر نو دا ویلیو هم دا 1 نه سیوا کیدی شي یا کما کیدی شي ٹھیک ده اوس زمنګ سره ګوره cos of sin inverse x minus cos inverse x ګوره ته دې ته مګوره چې دا څه شی ده خو ته دې خبرې ته وګوره چې زما سره دا چې کوم فارموله ده دا ګوره زمون سره دا فارموله ده څه ده دې خبرې ته وګوره یو سایډ زما سره دا ده دې ته وګوره دا یو انګل ده ٹھیک ده او دا بل انګل ده انګل د څه ناراضي تا کتا ویلی چې ټینجنټ تھیټا از ایکوال ټو 3 بای 4 دا دی ویلی کنه نو تھیټا از ایکوال ټو ټینجنټ انورس 3 بای 4 دا سی کنه دا انورس چې پکې نو دا یو انګل دی نو تا له اوس ډایرک انګل نه در کړی خو انورس یې در کړی نو دا یو انګل دا او دا انورس والا بل انګل دا صحیح ده نو ګوره کاز دا دی په شان ده کنه چې کاز اف الفا ماینس بیټا ها نو کاز الفا ماینس بیټا سره برابر کاز الفا نو کاز اف sin inverse x دا یو انګل شو cos inverse x دا بل انګل شو دلته ماینس ته نو دلته به پلس شي کنه صحیح ده پلس sin of sin inverse x into sin of sin cos inverse x ٹھیک ده نو کاز اف ساين انورس ایکس انټو کاز اف کاز انورس ایکس نو ګوره تاله دا در کړی دی هایپاتینیوس یې 1 در کړی دی او دغه تاله څه در کړی دی بیس 1 ماینس ایکس سکوير انډر روټ یې در کړی دی او دای چې دا 1 ماینس دای څه شی در کړی دی بهر کې د دې نه به کاز او ساين را وباسي ها او هغه به پکې پټ کړی دلته ٹھیک ده نو تاسو سره به دا ویلی راشي دې دې پورې په خبره ورسې اوس ګوره دې فارمولې ته ګوره فاين د اگزیکټ ویلیو اف ساين یو پلس وی ګیون د فالوینګ ساين یو دا در کړو کاز وی دا در کړو یو اینڈ وی آر ان کوارډنٹ 4 یو او وی وای دوانه په کوارډنٹ 4 کې نو ګوره ساين آل پازیټیو په فرست کوارډنٹ کې او په دویم کې ساين پازيټيو وي کنه دا خو سلورم دی نو سلورم کې ساين نيگېټيو کې دی شي جواز جوړيږي ٹھیک ده او دا شانت کاس په کم ځای کې په تړ کې کوه په تړ کې صحیح په تړ کې پازيټيو وي صحیح ده کنه خدای وستاله درکړي چې یو اینڈ وی آر ان کوارډنٹ 4 یو او وی دوانه په کوارډنٹ 4 کې نو به چې کله په کوارډنٹ 4 کې وي انګلی نو دا غې نه څنګه پازيټيو راځي چې هغه کازي کوارڈنٹ 4 کې انګل کاس چې دی پازیټیو وي کنه اس ٹی سی سی باندې څه شي کاس پازیټیو نو کاس پازیټیو دی صحیح ده نو ګوره دا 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 ساين یو پلس وی چې ته معلومې کنه په خبره پیږي ساين یو پلس وی دا څه شي شي ساين اف یو کاس اف وی ها پلس کاس اف اولې پلس کاس ساين اف دویم ها نو دلته ساين یو ولګو ساين یو تاسو سره سره ماينس 5 بټه 13 دی کاز وی تاسو سره 3 بټه 5 دی جمع کاز یو تاسو سره سره نشته دی ها ساين وی تاسو سره نشته دی نو تاسو خود دې نه پته دی نه معلوم ک کاز وی ګوره یو ټرایانګل جوړ کا 3 دی کاز دا انګل وی دی صحیح ده 3 بټه هایپاتینیوس دا بیس دی او دا هایپاتینیوس دی بیس او هایپاتینیوس چې تاسو معلوم شي نو ته تی پرپینډیکولر معلومول شي کنه نو کاز اف ساين اف وی بم ساز معلوم وی ساين وی از ایکوال ٹو پرپینڈیکولر بٹا ہائپوٹینیوس
अब परपेंडिकुलर था सर ऐसा बराबर दे द हाइपोटेन्यूज स्क्वायर माइनस बेस स्क्वायर सही था ना। अब अंडर रूट हाइपोटेन्यूज स्क्वायर था सर 25 मनपी 9 दस था सर 16 अंडर रूट रहा है और दस था सर 4 रहा है। खुदा चूंकि सलोरम क्वाड्रेंट थे तो सलोरम क्वाड्रेंट किस था सर साइन नेगेटिव ही का ना नो दागे नेगेटिव वैल्यू बला गया नो दा खुवाई एक्स स्केलर दे तले का ना नो दा खु द दे लेंथ चकम दे 4 दे खु द दे क्वाड्रेंट दे माइन दा द दे मतलब माइनस साइन दे नो माइनस 4 बटा 5 दस था सर साइन वी शो माइनस 4 बटा 5 सही ना। दक शान दे यूं मालूम की का यू तो गोरे नो माइनस 5 बटा 13 दे मतलब सा सारा परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज मालूम दे नो दा बरा उबा से दा बम द पिथागोरस थ्योरम ना उबा से नो बेस बस सा सारा दा रहा ठीक दा नो बेस है ओले पॉजिटिव आ गस्ते पति की जक चे तब फोर्थ क्वाड्रेंट के नो फोर्थ क्वाड्रेंट के एक्स एक्सिस खो पॉजिटिव है का सही दा का ना फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ ठीक दा नो दल सा सारा दा पॉजिटिव दे नो दे वजन मंगा दागस्ते नो गोरा का अज्यूम था मालूम को हां अब साइन वीम दे मालूम को टोल वैल्यूज दे पुट नो सा सारा बदल साइन यू प्लस वी आंसर राशि ठीक दा मद्दा टोल ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज की कम दी दाता कवले सही दा डबल एंगल आइडेंटिटीज ने जो डबल एंगल आइडेंटिटीज दा सीधी रखा चित द साइन ए प्लस बी बांधे द्वान एंगल यौशान के रे ठीक दा का ना मींस तदासी कवले छे गोरा डबल एंगल आइडेंटिटी और सम ऑफ एंगल और हाफ एंगल आइडेंटिटी तदादा से होगा दादा से होगा गोरा साइन अल्फा प्लस बीटा दा सीधा करना था नो दा एंगल द्वान यो शान के दा नो दा बस शी कजर आदि सी उली कमचे साइन अल्फा जमा अल्फा नो दा बस शी साइन 2 अल्फा नो दा डबल एंगल शो करना नो जिसे दा का शांत एक्स प्लस एक्स नो साइन 2x शो करना अब उस पर एक्स और एक्स माने दा फार्मूले अप्लाई का गोरा ए प्लस बी तक कंसिडर का नो साइन अल्फा और कॉस बीटा इन उस खुदल तो बीटा अल्फा यो शान दिनो कॉस अल्फा सही था करना प्लस कॉस अल्फा और बे साइन बीटा ही करना खुदल तो बीटा उस दगा यो शान दिनो यो साइन अल्फा दा उली नो दा साइन अल्फा कॉस अल्फा दे दम साइन अल्फा कॉस अल्फा दे करना साइन अल्फा कॉस अल्फा साइन अल्फा दा दोन ऐड के दे छी दोन जरब की नियम जरब के दे प्रोडक्ट तरतीब समान न ले रही सही था यो शहरा दी नो 2 साइन अल्फा और कॉस अल्फा नो दा डबल एंगल रिजल्ट दे सही था लगा संग जी दी उखड़े सही था देने दा रहा उसते लगा शांति दा कास दा पारा बसरा जी कास स्क्वायर एक्स माइनस साइन स्क्वायर एक्स जका जी कास एक्स माइनस साइन एक्स नो कास स्क्वायर एक्स माइनस गोरा दे साइन दा बजा के ख्याल के कदा प्लस शिनो देना खुबे वन राजी खुदा प्लस ना दे सही था ना दा माइनस थे और गोरा कत दा कास स्क्वायर एक्स पजे माने वन माइनस साइन स्क्वायर एक्स के नो वन माइनस साइन स्क्वायर एक्स माइनस एक्स स्क्वायर नो दा वन माइनस टू साइन स्क्वायर एक्स कदा का शांति तो द साइन स्क्वायर एक्स पजे माने कास स्क्वायर एक्स के नो टू कास स्क्वायर एक्स माइनस वन सही था नो कास टू थीटा द टू कास स्क्वायर थीटा माइनस वन बराबर ही औ कास टू थीटा द वन माइनस टू साइन स्क्वायर थीटा वाला हम बराबर ही सही था पदे खबर हो रहा सही नो दा डबल एंगल आइडेंटिटी मकरूज दगा शांति कस्ता सारा टेंजेंट ऑफ टू थीटा मालूम है टेंजेंट ऑफ सशे टू थीटा नो टेंजेंट ऑफ टू थीटा तो गोरा टेंजेंट ऑफ एक्स जमा टेंजेंट ऑफ एक्स दे फार्मूले तेरे ख्याल ले और वन माइनस टेंजेंट ऑफ एक्स टेंजेंट ऑफ एक्स सही था ना नो टेंजेंट ऑफ एक्स टेंजेंट ऑफ एक्स दा टू टेंजेंट ऑफ एक्स हो और वन माइनस टेंजेंट स्क्वायर एक्स हो रहा दे बराबर सही था दगा शांति स्ता सारा साइन टू एक्स थे कास्ट नो दा फार्मूले याद साथ है लगा ठीक था दा फार्मूले बता याद साथ है सही था ना दा फार्मूले वक्त पलो द ऑलरेडी हाईलाइटेड दी सही ना साइन 2x द 2 साइन x कॉस x सम बराबर दे अब दा बराबर दे द कदा दे बराबर दे अब कॉस 2x द्वद्रे वर्जन दे कॉस 2x द कॉस स्क्वायर x माइनस साइन स्क्वायर x सम बराबर दे कॉस 2x द 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर x सम बराबर दे कॉस 2x द 2 कॉस स्क्वायर x माइनस 1 सम बराबर दे अब टेंजेंट 2x द 2 टेंजेंट x बाय 1 माइनस टेन स्क्वायर x बराबर सही ना द कशांते हाफ एंगल के दारे चित्र से कार वो की चे हाफ एंगल ने हाफ एंगल हाफ एंगल आइडेंटिटीज गोरा हाफ
half angle ke gora zata ta yo khabar akhem che da sang ra gale re sin of u by 2 equals 1 da sang ra gale gora da di proof da re kana che for example sta sara de cos 2 پر اس کدی یو د تیټا په استعمال کې زم یو تیټ یو استعمال هم صحیح ده دا سره برابر ده دا برابر ده د 1 ماینس 2 ساين سکوير یو ٹھیک ده نو څه ده کنه دا 1 د خوا شفت کا صحیح ده نو دا بس څه شي یاد سي چلو که دا د خوا شفت کا ٹھیک ده نو دا بس څه شي ماینس 2 ساين سکوير یو is equal to 1 minus cos 2u ठीक ना वो जैसे चलो का छे दा minus 2 sin जगह तादा शब्द को देखो करना او دا دې خوا شفت کړو دا پازیټیو شو کنه صحیح ده اوس ګوره ساين سکوير يو از ایکوال ټو 1 ماينس کاز 2 يو ډیوايډ بای 2 ها د دې اوس انډر روټ والا نو ساين يو از ایکوال ټو 1 ماينس کاز 2 يو ډیوايډ بای 2 او دا انډر روټ او دلته ورس پلس ماينس هم راځي ٹھیک ده اس کتے دی سے چلو کہ دے یو پزے نے دے یو پزے دے یو پزے پر اس کتا یو بائی ٹو کے خواہ دو یا تیٹا بائی ٹو شو یا مطلب دا پر اس کتے زمان سر دا یو نے دے دا ہاف انگل لے نو سائن آف ہاف انگل صحیح دا کنا نو ٹول انگل با یو شی دے یو پزے با یو بائی ٹو شی صحیح دا دا بس شی ون مائنس کاز آف ٹو تیٹا بائی ٹو صحیح دا ڈیوائیڈ بائی دو نو دا او دا کٹ شو ادین سر آگے sin theta by 2 is equal to plus minus 1 minus cos theta شو کنا divided by 2 مطلب دا دے چې تا دے یو انگل صرف cos theta معلومی نو دا غی دا half sin ام تا معلوم اولی شی یہ سیدھا کنا گو رزا تا تاوی ما چی یو انگل لے آغا سشے دے آغا زمان سارا برابر دے دا نوے پار اگزمپل زمان سارا تیٹا سشے دے نو ہے ہاں نو زوے ما چھے دا دی تیٹا ما تا پتہ دا چھے دا دی کاز نو ہے دا سا برابر دے زیرو برابر دے نو زوے ما چھے دا دی کم ہاف تے دا غی سائن با دا سا برابر دے ہاں نو گورا سائن آب نو ہے بائی ٹو شو دیکھو صحیح دا تیٹا نو ہے دیکھا نا is equal to 1 minus کاز آب تیٹا دے نو کاز آب نو ہے ڈیوائیڈ بائی ٹو ہاں نو دا سا شے شو سائن آف نوے بائی ٹو مطلب سائن آف 45 شو کنا او is equal to 1 minus 0 by 2 under root نو سائن 45 چی ہی دا دا 1 by under root 2 برابر ہی کنے دا دے برابر ہی کنے نو دا دے half angle identity مطلب تا دا سی استعمال کولے شی چی دا یو انگل cos theta تا تا معلومی نو دا غیر دا half سائن تا معلوم ہولے شی صحیح دا دا قشانتے دا یو انگل sin theta kata ta malumi no da ghe da half cos theta ta malum ho jaye sahi da proof ke be sanga proof ke be da asha theek da proof ke be da kashan te theek da ka us tari se chalwo ki che da sin alpha ta malum kare kana da sin alpha ta dal ta malum ko akhwa de wado kata de se wo ki kana che da se wo de ki che ara cos 2 alpha زمون سره د دغه برابر دی cos 2 alpha زمون سره د cos 2 cos square alpha minus 1 برابر دی دا سیده کنه ده نو دا ته دې څه کولای شي چې یاره دا 1 دی خورا وړو ها نو دا څه شي چې 2 cos square alpha is equal to cos 2 alpha minus 1 ٹھیک ده او دلته نه ته معلوم کړه چې cos square alpha is equal to cos 2 alpha minus 1 divided by 2 ها نو دلتا نتا معلوم کچھے cos alpha is equal to cos 2 alpha minus 1
divided by 2 under the root. Sahi na? دا پلس چې ته د خوالان شي دا دا پلس کیږي ٹھیک ده کنه دا پلس ته صحیح نه دا ټول پلس ته اوس ترې چې چلو کچې دا الفا په ځای باندې مطلب الفا بای 2 کې دا ها یا تیټا بای 2 کې دا مطلب دا زما سره پورا الفا نه دا الفا بای 2 ده نو دلته چې الفا ده نو دلته الفا ده نو دا الفا و الفا بای 2 شي کنه نو کاز الفا بای 2 ها از ایکوال ٹو کاز اف 2 انٹو الفا بای 2 پلس 1 بای 2 نو دا دې سره کټ دې مطلب دا شو چې cos of alpha by 2 دا زما سره برابر شو د cos of alpha plus 1 by 2 برابر دې مطلب دا لري چې تاسو د یو انګل cos معلومي نو دا غي د half cos معلومول سګران کار نه دی دا پکې پټ کا بس دا غي د half نو کته اوس پدې کې بیا کته alpha 90 پټ کې نو cos 45 به بیا 1 by under root 2 شي دې څه ده کنه نو دا مطلب half انګل فارمولا دا تاسو دا زمون سره ڈبل انگل فارمولا او ہاف انگل فارمولا مطلب دا ته استعمال ولای شي په دې طریقه باندې ٹھیک ده ګوره فائنڈ دی ایگزیکٹ ویلیو اف سائن 5 پائی بائی 12 صحیح ده کنه نو دا ته لیکل شي چې 5 پائی بائی 6 ڈیوائیڈ بائی 2 ہاف انگل ته دی واړو کوي ہاف انگل ته دی دا شکل واړو You have converted it into half angle. ठीक ना? नो half angle तो जितना शक्ल वाला हो, नो दस इशू. नो ताता पता है जिस sine of alpha by 2 जैसा बराबर ही. 1 minus cos alpha. नो cos alpha ता बोली होगा ना. और divide by 2 जैसे बराबर ही है. नो 1 minus बोलो 5 pi by 6. दस इशू ही. दस हम सर कम एंगल ले 5 pi by 6. 5 into 180 by 6. صحیح ده دا زمون سره 150 تا وای دا 150 چې سره دغه جوړیږي نو هغه دا دی ٹھیک ده دا لري پکې پټ کو نو دا زمون سره دا ویلی وراله ٹھیک ده نو دې مطلب دا نه چې تاته دا 5 پای بای 6 د ساين د کاس پتا وا نو تا دا ساين 5 دا غي د نیم چې کم دی 5 پای بای 12 یعنی دا ساين 75 تا معلوم صحیح ده کنه دا که شاندې ټینجنټ کې مهاب ته بهر سکه هاف ٹھیک ده نو دا چې ته کله پروډکټ ټو سم او سم ټو پروډکټ او دا فارمولې کې نو هم بس تاسو سره دا فارمولې راځي ٹھیک ده پروډکټ ټو سم فارمولا به هم موږ وایو صحیح ده مطلب دا دی چې ته دوا انګلې سم کې دا دوا انګلو ساين لیکي او سمې لیکي نو دا ته چې کم دی ٹو د پروډکټ کې ددا سی لیکل شي چې دا دوانه ته په پروډکټ کې لیکي نو د سی بیلې کې چې دا انګلې بعد هاف کې او دلته ور سره 2 منډې پلای دا ته د سی لیکل شي کدا دوانه ته په ډیفرنس کې لیکي نو دا ته د سی لیکل شي صحیح ده ګوره پدې او پدې کې څه فرق دی خو دلته کاز اف د فرست او ساين اف د سیکنډ پدې او پدې کې دا فرق دی چې ساين اف د هاف اف د سم او کاز اف دی ڈیفرنس ہاف اف دی ڈیفرنس پدې کې څه شی دی په ڈیفرنس کې ساين اف دی ڈیفرنس ہاف ته ها دا که شاندې کته کاز کې دا سم لیکي نو دوانه کاز کاز دی دا سیمبل لے خو کته د دې دوانه ڈیفرنس لیکي نو دلته به سم ماینس راځي او د دې کاز په ځای بدل ته ساين راځي ٹھیک ده او دا څه شی دی دا دی چې سم اف دی انگلز ته پروډکټ ته کنورټ کو ٹھیک ده او پاور ریڈیوسنگ دا فارمولا دا چې ساين سکوير يو دا 1 ماينس کاس 2 يو بای 2 برابر دی او کاس سکوير تھیټا دا 1 پلس کاس 2 تھیټا بای 2 برابر دی او دا که شان دی ټینجن سکوير يو چې دی دا 1 ماينس کاس 2 يو بای 1 پلس کاس 2 برابر دا زموږ سره سبق لکه ساين 4 اور ایکس دا زموږ سره یو اگزامپل هم دی ٹھیک ده چې دا سره برابر دی نو دا ډېر ایزی طریقه ده لکه دا جی داتا دا سی ویلی گا صحیح دا داتا دا سی ویلی گا ساین 4 تیتا دیتا وقشا دا اگزمپل لے صحیح دا داتا ساین ساین سکوئر ہول سکوئر لکھلے شی او ساین سکوئر تیتا دا 1 مائنس کاس 2 تیتا بائی 2 برابر دے کنا صحیح دا
نو دا چې په دې باندې سکوير راشي نو دا به 4 شي او 1 من کا 1 ماينس کاس 2 تھیټا هول سکوير بشي دا ٹھیک ده او دا بس شي 1 بای 4 بشي او دا فارموله به کولاو کې دا چې کولاو کې نو دا به راشي ٹھیک ده نو 1 بای 4 دا چې دا کولاو کو نو دا دوباره د دې برابر دی کنه نو تا دا ولیکو اوس دا ایل سی ایم والا نو دا چې ته ایل سی ایم والا دلته به 2 راشي دلته به 4 راشي او دلته به 1 پلس کاس 4 ایکس راشي او د ایل سی ایم نه چې کله هغه 2 رااله نو هغه 2 بهر وباسن 1 بای 4 به 1 بای 8 شي نو دا به ټوټل څه شي 2 اور 1 3 بشي 3 ماینس 4 کاس 2 ایکس پلس کاس 4 ایکس صحیح ده نو ما به خیال پدې باندې ورسې دي او دا